الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. زمان عزت مندو محترم مشران ورون وخوين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزت مندو من موضوع بأمت باندید د عذابونو د اسباب سلسله شروع کړې وه، چې امت باندې دغه مصائب ولې راځي او په څه سبب او په څه وجه باندې دغه مصائب راځي، او په دې کې بیا غور او فکر کول پکار دي چې دغه مصائب ولې راځي. بیا الله رب العزت په قرآن عظیم الشان کې د نورو قومونو حال بیان کړی دی چې په هغې باندې عذابونه راغلي وو، او رب العالمین په دې قرآن عظیم الشان کې د هغې وجه او سبب هم بیان کړی وو چې په هغې باندې دا عذاب د هغې د عملونو په وجه، د هغې د ګناهونو په وجه، او د هغې د نافرمانۍ په وجه باندې دغه عذاب په هغې باندې راغلی و. الله فرمایي: اخذناهم بذنبهم، موږ هغې د ګناهونو په وجه باندې راونیول. او دا رب العالمین په قرآن عظیم الشان کې د دې دپاره بیان کړي دي چې اې د محمد صلی الله علیه وسلم امته، تاسو ردینه عبرت واخلئ، تاسو دغه کارونه مه کوئ لکه څنګه چې دغه پخوانو امتونه دغه کارونه کول. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته هغه اسباب، هغه خصلتونه راښودلي دي چې د دغه خصلتونو نه، د دغه اسبابو نه تاسو ځان بچه کړئ، چې د دې په وجه باندې د الله له طرف نه عذاب راځي. په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځلس اسباب، پنځلس خصلتونه د الله د غضب خودلی چې دا غینا یولس اسباب موږ ذکر کړو تیره جمعه، د یولس اسباب په باره کې موږ وضاحت کړو. نن به ان شاء الله تعالی د باقی پاتې اسباب ذکر وکړو. دولسم سبب د الله د غضب دا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: کله چې زما په امت کې دا خصلت را پیدا شو، والمعازف، کله چې زما امتیان د ساس او د سرود سامان واخلي، کله چې زما په امت کې موسیقي عامه شي، میوزیک او موسیقي عامه شي، نو بیا د الله د عذاب انتظار کوه. نن سبا په هر محفل کې د خلکو نه د الله او د الله رسول به ته هیر وي، مرګ به ته نه هیر وي، قبر به ته نه هیر وي، د آخرت به تر د آخرت ورځ به ترې نه هیر وي. په موټر کې میوزیک، په دکان کې میوزیک، په کور کې میوزیک، د خوب په وخت کې میوزیک، پیدل میوزیک، حتی تر دې پورې د طعام د خوړلو په وخت کې میوزیک. یو ګناه په هغه وخت کې، یو بیماری په هغه وخت کې زیاته خطرناکه شي کله چې انسان د خپل مرض مرض ونه ګڼي. په دغه وخت کې بیا دا مرض زیات خطرناک شي کله چې انسان د خپل مرض ته د مرض په نظر باندې ونه ګوري. او یو ګناه په هغه وخت کې زیاته خطرناکه شي کله چې انسان یو ګناه کوي او دا ګناه ګناه نه بولي، بلکې په دې ګناه باندې فخر کوي. لکه نن سبا زموږ استاسو په دې زمانه کې چې نوي او جدید پسند طبقې خلک دي، هغې دغه رقص میوزیک او دغه ساز او سرود دا ګناه نه بولي، بلکې دا یو فن، آرت، ثقافت او دروغ غذای بولی، مختلف قسم نومونه او مختلف قسم شکلونه ولا ورکړي وي. الله رب العزت قرآن عظیم الشان کې فرمایي په سورة لقمان کې شپږم نمبر آیات دی: ومن الناس من يشتري له الحديث ليدل عن سبيل الله. الله رب العزت فرمایي چې په دې خلکو کې داسې خلک هم شته دي چې هغه داسې عبش شیان اخلي، داسې فضول شیان اخلي چې د هغې په وجه باندې د الله د لارې نه ګمراه کېږي، د هغې په وجه باندې د الله د لارې نه منع کېږي، د الله د دین نه منع کېږي. چې هغه دغه د ساز او د سرود سامان دی، هغه دغه موسیقي ده، میوزیک دی. دلته مشران ناست دي، دې خلکو ته بهتره معلومات دی، دې مشرانو ته بهتره معلومات دی چې پخوا به کومو خلکو سندرې ویلې
او باجی به خکولی هغه خلکو ته بډمان ویل کېدل او هغه خلکو کې دا جرأت نه و چې هغه د عزتمندو خلکو سره یو ځای کینی. نن هغه خلک د دغه موسیقۍ په وجه باندې دغه میوزیک په وجه باندې څومره بېحیي چې خپروي د دوی د موسیقۍ او د میوزیک په وجه باندې نوی نسل نوی کول دا د بېحیي په لور باندې روان دی، د تباهۍ په لور باندې روان دی. دغه میوزیک او د موسیقۍ په وجه باندې هغې نه تعلیم پاتې دی، درس ترېنه پاتې دی، دین ترېنه پاتې دی. بیا هم د دغه خلکه د دغه قسمه ډمانو سره دې ته فنکاران وایي، دې ته ګلوکاران وایي، او دې ته ستاره وایي. او دومره عزت به ول ورکړی وي ته به وایي چې دا یو لوی مفسر دی یا لوی مهندس دی یا لوی عالم دی. که چېرته په یو محفل کې دا ناس وي نو خلک به ورسره عکسونه وباسي او فخر پرې کوي چې ما دې فلاني سره عکس ایستلی دی. دی وایي چې موسیقي د روح غذا ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې په وجه باندې انسان زړه سختېږي او په مسلمانانو کې بېحیي رامنځته کېږي. نو دولسم سبب د الله د غضب دا دی، زما عزتمندو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې زما په امت کې میوزیک او موسیقي عامه شي. دیارلسم سبب د الله د غضب دا دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ولعنوا آخر هذه الامه اولها. کله چې د دې امت هغه وروستي خلک روستی امتین هغه د دې اولنو امتینو پسې د دې امت هغه اولنو خلکو باندې لعنتونه کوي، نو بیا د الله د عذاب انتظار کوه. الله اکبر. نن سبا همدغه حالات دی. بعضې خلک ځان ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان وایي، د اسلام دعوه کوي چې موږ مسلمانان یو، لیکن هغې د اصحاب کرامو پسې په اصحاب کرام باندې لعنتونه کوي، د هغوی پسې بد رد وایي. خاص کر امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ پسې بد رد وایي، امهات المؤمنین هغه پاکو بیبیانو پسې بد رد وایي چې هغې پاکي الله رب العزت په قرآن کې بیان کړی ده. د هغه اصحاب کرامو پسې بد رد وایي چې هغې باره کې قرآن فرمایي رضی الله عنهم و رضوا عنه، چې الله رب العزت د هغې نه راضي دی او دوی د الله نه راضي دي. د هغه اصحاب کرامو باره کې بد رد وایي چې هغې باره کې الله فرمایي آمنوا کما آمن الناس، تاسو دوش ایمان راوړئ لکه تاسو نه مخکې چې دغه خلکو ایمان راوړی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې زما په امت کې دا خصلت را پیدا شو نو بیا د الله د عذاب انتظار کوه. تر دغه ځای پورې زما عزتمندو پنځلس اسباب موږ ذکر کړل، ځکه په دې کې پنځم سبب او دغه شپږم سبب دا په دوو باندې مشتمل دی. بیا د دې حدیث په اخره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې زما په امت کې دا خصلتونه را پیدا شول، کله چې زما په امت کې دا اسباب را پیدا شول، په مسلمانانو کې دغه صفات پیدا شول، نو فليرتقبوا عند ذلك، بيدي اوتو شهانو انتظار كوا. اول ريحا حمراء دهغتيز طوفان او بعد انتظار كوا چه پاقی کی بسیلاب بیو تبا کول بکوی. الخصفة او ده انتظار كوا چه دازمه که با پخوزیدووی یعنی زلزلی برازی. المسخة او ده انتظار كوا چه انسانانو دا مخونه با اللہ مسخ کری، د انسانانو د مخونه به داسې بینوره شي، د انسانانو د مخونه به داسې بینوره شي لکه دا چې مسخه شوي وي. کله چې په امت کې دغه خصلتونه رال، دغه اسباب رال، نو بیا د دغه اسبابونو انتظار کوه چې زینابونه به راځي، طوفانونه به راځي، زلزلې به راځي، او د انسانانو د مخونه به الله مسخه کړي. یو څو اسباب به د قرآن نه ذکر کړو زما عزتمندو. شپاړسم سبب د الله د غضب دا دی چې الکفر والشرک، کله چې په یو قوم کې شرک راشي بیا په هغه قوم باندې د الله له طرف نه عذاب راځي. دلیل لپاره د قرآن عظیم الشان دا آیات چې لقمان حکیم د خپل بچي ته ویلي یا بنی لا تشرک بالله ان شرک لظلم عظیم، اے بچیه ته الله سره څوک شریک او برخدار جوړ نه کړي ځکه چې شرک یو لوی ظلم دی. د شرک په وجه باندې الله رب العزت نور قومونه هلاک کړي، د هغې ذکر الله رب العزت په قرآن کې کړی دی. الله فرمایي تلک القرآن اهلکناهم لما ظلموا،
موږ هغه د قریو والا هلاک کړی چې په هغې کې ظلم راغی، او د ټولو نه لوی ظلم د الله په حق کې هغه شرک کول دي. ځکه لقمان حکیم د خپل بچي ته ویلو چې ان الشرک لظلم عظیم، او الله فرمایي چې موږ هغه قریو والا هلاک کړل چې کله په هغې کې ظلم رانی نو په هغې کې کله شرک راغی. نن سبا په اسلامي مملکتونو کې په اسلامي ممالکو کې د شرک مرکزونه جوړ شوي دي، باقیده د شرک ځایونه پکې جوړ شوي دي. نو هلته به خامخا د الله له طرف نه عذابونه راځي او مصائب به راځي. هلته به امن نه وي، خوف او ویره به وي، څوک به د کوره نشي وتلی. وجه الله روزه په قرآن کې ذکر کړی دی چې الله فرمایي الذين آمنوا ولم يلبسوا ايمانا بظلم. الله فرمایي څوک چې ایمان راوړي، هغه خلکو چې ایمان راوړو او د خپل ایمان په شرک سره خراب نکړو، نو الله روزه به دې خلکو له یو څو شیان ورکړي. یو لوی نعمت به الله رب عزت هغې له دا ورکي، اولئک لهم الامن. الله رب عزت به دې خلکو له امن ورکي، دا خلکو باندې به ویره نه وي، خوف به پکې نه وي. الله رب عزت به دې په دوی کې امن راولي. بل نعمت به ولله الله دا ورکي، اولئک هم المهتدون. دا خلک به الله رب عزت هدایفته کې، هدایت یافته کې، په دې خلکو کې به هدایت وي. الله رب عزت به دا خلکو نه گمراهي لرې کړي، او دې خلکو له الله رب العزت هدایت ورکړي. به په هغه خلکو کې گمراهي به پکې نه وي، جنگ جنگونه به نه کوي، په یو بل باندې به ظلمونه نه کوي، په هغه خلکو به بیا تعصب نه وي، ځکه چې دغه خلکو ته به الله هدایت کړی وي، هدایت یافته خلک به وي. نو شپاړسم سبب د الله د غضب دا دی چې کله په یو قوم کې شرک راشي، کوم قوم کې چې شرک نه وي هلته خوف نه وي، هلته ویره نه وي، هلته امن وي، هلته خلک، هلته هدایت وي د الله له طرف نه. نو کوم قوم کې چې شرک راشي، په هغه قوم کې بیا د الله له طرف نه عذاب راځي. ولسم سبب د الله د غضب دا دی الطغيان والظلم على العباد. كل شيء الله ببندقانه بان ظلم شو روشي، ده الله ببندقانه بان ظلم كول، ده الله ده غضب سبب ده، ده الله ده قهر وده غضب سبب ده. لكن نصف واجب دي انسانانو بان كم ظلم او زيته شروع ده، خاص کر بدي سوريه كي كم ظلم او زيته شروع ده. زه خو ویم چې تاریخ دا ظلم ولیکي چې داسې په بېرحمانه طریقې سره انسانان قتل کیږي، نارینه، زنانه، سپینګیري، ماشومان، دا داسې په بېرحمانه طریقې سره قتل کیږي چې چا کې ذره رحم هم وي هغه د دغه ظلم نشي لیدلی. نو بیا په هغه خلکو به څومره تکلیف وي، څومره سخت وي چې په چا باندې پخپله دا تکلیف راغلی وي. من دغه اسلامي مملکتونو سربراهانو ته دا وایو، خیر دی که تاسو د اسلام حق نه ادا کوئ، خیر دی که تاسو د مسلمانۍ حق نه ادا کوئ، کم از کم د انسانیت حق خو ادا کوئ، کم از کم د انسانیت حق ادا کوئ، لږ اظهار افسوس خو وکئ، د افسوس اظهار خو وکئ. نن که په دغه مسلمانو نارینه او زنانو باندې ظلم کیږي او دنیا د دې تماشه کوي، هغه وخت لرې نه دی د دې په مملکتونو باندې به هم دغه عذاب راشي. الله قرآن کې فرمایي وکذلک اخذ ربک اذا اخذ القرى وهي ظالم. الله فرمایي دا د قریو ولا خلک موږ هلاک کړل چې هغه ظالمانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث امام ابو داود او امام ترمذی رحمه الله راوړی دی. امام ترمذی رحمه الله دا حدیث په باب د کتاب الفتن کې راوړی دی. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دې حدیث راوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الناس اذا راوا ظالما فلم ياخذوا. کله چې داخله په خپل سترګو باندې ظالم وویني چې هغه ظلم کوي او دې وسع او طاقت وي او دغه ظالم په خلاف باندې نه څه ووایي او نه هغې لره منه کړي، فلم یأخذوا علی یدیه، نه د هغه په خلاف باندې څه ووایي او نه هغې لره منه کړي.
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای او شکو ان یعمهم الله بعقاب منه زر دی بده خلق بده الله را طرف نه عذاب رازی نن که دغه اسلامی و مالک سربراهن دې ظلم تماشا کوي نو هغه وخت لري نه چې بده طرف باندې الله را طرف نه عذاب راشي دا الله پیغمبر فرمایلی دی بجای دې چې در ظلم مخنیوي وشي بلکې بعض خو دغه ظالمانو سره مرسته کوي نو کله چې د الله په بندگانو باندې ظلم او زیاتی شروع شي نو دا د الله د قهر او د غضب سبب دی په دې سره د الله قهر او غضب راځي اتلسم سبب د الله د قهر او د غضب دا دی کثرت المعاصی والمنکرات کله چې په بندگانو کې ګناهونه او نافرمانی زیاته شي کله چې منکرات زیات شي وقلت امر بالمعروف او د امر بالمعروف د دعوت کار دا ختم شي څوک د دعوت کار نه کوي د الله دین ته رابلل دا کار څوک نه کوي او هر کس دا وایي چې فلان هر چا خپل قبر دی زما خپل قبر دی او د فلاني خپل قبر دی نو په دغه سره په دغه وخت کې به د الله عذاب راځي د الله د عذاب انتظار کوه زینب بنت جحش رضی الله عنها دا رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم میرمن ده دا وای دا حدیث امام بخاری امام مسلم رحمه الله راوړی دی امام مسلم رحمه الله دا حدیث په باب د کتاب په باب د اشراط الساعه کې راوړی دی زینب بنت جحش رضی الله عنها فرمای و چې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات په خوف او په ویره کې او دی ویلی چې لا اله الا الله لا اله الا الله وی ما ارزوک چې یا رسول الله څه خبره ده وی هغه راته ویلی چې زر دی چې اهل عربو دا خلک به ټول هلاک شي یو لوی افت روان دی یو لوی مصیبت روان دی او زر دی چې یاجوج او ماجوج یاجوج او ماجوج دا خروج وکړي وی ما ارزوک چې یا رسول الله انهلک فینا الصالحون یا رسول الله چې په موږ باندې عذاب راځي موږ کې نیکان خلک هم شته دي موږ کې صالحان خلک هم شته هغه به هم موږ سره هلاک کیږي ورسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایل قال نعم اذا كثرت الخبث کله چې زما په امت کې نافرمانی زیاته شي زما په امت کې ګناهونه زیات شي او دغه نیکان خلک صالحان خلک دی د دعوت کار نه کوي د دین د الله دین طرف ته خلق نه راولي د بدین خلق نه منې کوي نو به وسره دوی هم هلاکيږي بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث امام ترمذی امام ابو داود رحمهم الله راوړی دی او د دې حدیث راوي دی حذیفه رضی الله تعالی عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی والذی نفسی بیده زما دی قسم په هغه ذات باندې چې رچا په لاس کې زما ساده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر چې تاسو به خامخا حتما دغه دعوت کار کوي خلک باندې کوي طرف ته راولي د بدین به منې کوي که چېرته تاسو دغه دعوت کار پرې دی دغه دعوت کار ونه کوي او ور سره دا و چې د هر چا خپل کار دی او د هر چا خپل خپل قبر دی او هر کس دا و یو دغه دعوت کار ونه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای والذي نفسي بيده زمانه قسم په هغه ذات باندې چې د چا په لاس کې زما ساده او لو یشکلن الله ان یبعث علیکم عقابا چې الله روزب په تاسو باندې عذابونه راولي مصائب به در باندې راولي په تاسو باندې به مرضونه راځي ثم تدعون فلا يستجاب لكم بیا به تاسو د الله نه دعاګانې غواړئ چې الله موږ نه د عذاب لرې کړه لیکن الله روزب به تاسو نه د عذاب نه لرې کوي الله روزب به تاسو دعاګانې نه قبلوي ثم تدعون فلا يستجاب لكم بما تاسد اللهنا الله تبا جنا فرنات کوي چې الله دمغنه ده عذاب لریکا الله بس تاسو دعاګانې نه قبلوي بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا حدیث امام ابن ماجه رحمه الله راوړې دي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه دي حدیث راوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم مهاجرینو ته ورځو فرمایل یا معاشر المهاجرین کله چې تاسو کوم ځخ خصلتونه راغلل زه د الله نه سوال کوم د الله نه پناه غواړم چې تاسو کې دا خصلتونه رانشي لم تظهر الفحشاء في قوم
حتى يعلنوا بها. کله چې په قوم کې به حیا او فحاشي دا عام شي، او په ظاهر سره کوي او څوک د چانه ویره نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الا فشاء في الطاغون والاوجاع. الله روزه په دې خلکو باندې داسې مرزونه په الله راولي، داسې مرزونه په دې خلکو کې الله روزه را پیدا کی التي لم تكن في اسلافهم، چې دا مرزونه باندې نه دی په پلرونو کې راغلی او نه باندې په نیکونو کې راغلی او نه باندې په دې اسلافو کې چرته دا مرزونه موجود هو او نه په راغلی، چې الله روزه په دې کې داسې مرزونه را پیدا کړی. قربان شم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې کومه خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا ان هو الا وحی یوحى، چې هغه رب العالمین طرف نه وحی دا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زه تاسو ته کومه خبره کوم هغه زه تاسو ته رزانه نه کوم، ما ته چې رب العالمین وایي زه تاسو ته هغه څه وایم چې ما ته رب العالمین وایي. نن سبا دومره مرزونه را پیدا شوي دي، داسې ناشنا او عجیبه مرزونه را پیدا شوي دي چې انسان عقل او فکر ورته حیران شي. دومره دا مرزونه زیات شوي دي، روغ جوړ انسان به وي چې دی هفته بعد پوښتنه وکړي په یو لوی مرض کې به گرفتار وي، په یو لوی مرض کې به اخته وي. نو کله چې منکرات او فحشا د عامه شي او په ظاهره سره کیږي او څوک د دعوت کار نه کوي، نو بیا به دغه شان عذابونه به راځي، مصائب به راځي، مرضونه به راځي. نورلسم سبب د الله د غضب دا دی، کفران نعمت، د الله د نعمتونو ناشکري کول، په دې سره د الله غضب راځي. الله رب قرآن عظیم شان کې فرمایي ضرب الله مثلا قريه آمنه، الله روزه په دې قران عظیم شان کې د یو قریه د خلکو ذکر بیان کړی چې الله روزه د هغې له هر قسم نعمتونه ورکړي. الله روزه په هغې باندې د هر څه پراخي راوستې وه، د ټولو شیانو پراخي پرې راغلې وه. یاتیها رزقها رغدا من كل مکان، د هر طرف نه به الله روزه د هغې له رزق ورکوو، بغم ژوند یې کوو. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، یو ناڅاپه الله روزه په هغې باندې خوف او ویره راوستله، او په هغه باندې الله رب عزت ولګ را وستله، او په هغه باندې الله رب عزت دغه اقتصادي تنگستی په الله را وستله. دا په ولي الله رب عزت را وستله. الله رب عزت قران عظیم شان کې فرمای فكفرت بانعم الله، د په دې وجه باندې الله رب عزت په دوی باندې دغه حالات را وستل، دغه مشکلات را وستل چې دې د الله د نعمتونو ناشکری کړی و. دی آیات ته که لوک څوک فکر وکړي، نن سبا په اکثره ملکونو کې امن نشته، خوف او ویره وي، او هر کس د اقتصادي مشکلاتو سره مخامخ وي. دغه بدامنۍ په وجه باندې خلک ملکونه پرېږدي، نور ملکونو ته ځي، او دغه اقتصادي مشکلاتو په وجه باندې څوک خپل مملکتونه پرېږدي، خپل ملکونه پرېږدي او نور مملکتونو ته ځي. وجه الله په قرآن کې بیان کړی ده چې کله د الله د نعمتونو ناشکري را پیدا شي، کله چې په خلکو کې د الله د نعمتونو ناشکري راغله، نو بیا به دغه شان حالات راځي، ولږه به راځي، خوف او ویره به راځي، او بدامني به راځي. شلم سبب د الله د غضب دا دی، التنافس في الدنيا، کله چې په دنیا کې مسابقې شروع شي، کله چې دا خلک په خپل مابین کې د دنیا په شانو کې مسابقې شروع کړي چې فلاني زیاته پیدا کړله او ما کمه پیدا کړله، فلاني کور واخست ما کور وانخست، فلانی لوکس موټر واخست او ما وانخست. کله چې دې شیانو د پاره د دنیا د قسمه قسم شیانو د پاره مسابقې شروع شي، دا د الله د غضب سبب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د حدیث امام بخاری رحمه الله راوړی دی، عبد الله ابن عمر بن عوف رضی الله عنه دی حدیث راوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای والله ما الفقر اخشى عليكم، زپ دې باندې نه ویریږم چې تاسو باندې فقر راشي، ولكن اخشى ان تبسط عليكم الدنيا، زپ دې باندې ویریږم چې تاسو باندې باندې دنیا را زیات شي. كما بسط على من كان قبلكم، لکه څنګه چې تاسو مخکې نور امتونه باندې دنیا را زیات شي هوا. فتنافسوها، نو کله چې د دنیا را زیات شله، بیا تاسو دیو بل سره مسابقې کوي په دنیا کې چې فلانی زیاته کړله او ما زیاته نه کړله. بے پتہ سو مسابقے کوي وتهلككم كما اهلكتم، او تاسو په هلاکت کې واقع شي لکه څنګه چې تاسو مخ کې نور قومونه په هلاکت کې واقع شيو.
ثم تتحاسدون. بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې ثم تتحاسدون، بیا به تاسو دغه دنیا په وجه باندې د یو بل سره حسدونه کوئ، ثم تتباغدون، بیا به تاسو د دغه دنیا په وجه باندې د یو بل سره کینې کوئ، د یو بل سره به عقدې کوئ، د یو بل سره به بغض کوئ، ثم تتدابرون، بیا به تاسو دغه دنیا په وجه باندې د یو بل سره د یو بل نه به مخ اړوئ، د یو بل نه به مخ ګرځوئ. نو شلم سبب د الله د غضب داره، کله چې دنیا کې مسابقې شروع شي د دنیا په شیانو کې، نو په دې سره د الله غضب راځي. الله رب دې خبر ما هم د عمل کولو توفیق راکړي تاسو نم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.